الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت صدق الله العظيم گرانو عزت مندو کشرانو مشرانو خصوصا زما هغه ملګرو چې هغه مونږ سره ډیر زیات محبت او مینه لري زه دا غوړ ډیر زیات مشکور او شکر گزارم زتا سولا دا الحافظ سٹیڈیونا مخاطبیم زخپلو گرانو دوستانو ورونو تا یو پیغام ورکول غواړم دا دو خبرو یو دا چی ډیر د افسوس خبره دا چې مونږ او تاسو له الله جل جلاله وخت دا راکړی دی دا یو قیمتي سرمایه او قیمتي دولت دی د دغه وخت قدر پکار دی ډیرو مسلمانانو خپل وخت دا په موبایل فیسبوکونو نیټونو باندې خاص کر په ګیمونو باندې استعمال کړو خدا لوی نقصان او لوی تاوان دی زما خپل ورونو ته دا پیغام دی چې خپل وخت دا مه بربادوئ خپل وخت مه خرابوئ زمونږ یو استاذو نو هغه یو ځل دی یو عجیبه خبره وکړله وی فرمایل چې هر انسان ته کله بیماری ولګي ته به ولګي د غاښ درد یا په غوږې درد وي دے منڈی وہی ڈاکٹر لا لیکن ہر انسان لیو کینسر لگے دلے دے خود دا ہاگے غم میں کیا کینسر سیشے دے دا ہر انسان دا عمر نیو یو رس کلی گی وکی چی دا یو کینسر دے دا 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 علاج سوچ و فکر موتا نکو او علاجی سشے دے چی موتا دا خپل وخر والو دا قرآن کریم پا تلاوتی اولگو پا ذکر استعمال کو پا عبادت باندے استعمال کو دا اللہ پا دین باندے استعمال کو نا سوگ نیٹو نا کئی سوگ پیس بوک کئی او سوگ گیمو نا کئی خپل وقتو نا مو برباد کرل خپل زانو نا مو حلاکت کی اچھولی دی دیر دا افسوس او دا جڑا خبر دا زما عزت مندو د قران کریم دی آیات کریمه سره به موتا سکو چې رب کائنات فرمای اقترب للناس حسابهم وهم فی غفله معرضون خلق ل حساب را نږدې شوی دی خلق حساب ل نږدې شوی دی دوی بیا هم سوچ او فکر نه کوي د ته حساب را نږدې شوی دی او د حساب ل نږدې شوی دی چه ده سر با ده زری زری حساب کی گیا و ده بیام پر غفلت کے پروت ده درد و فکر و سوچ ده سر نیشتا زمین زدمند و موتا با ده قرآن کریم ده آیات سر سکو رب کائنات فرمائی افحسبتم انما خلقناکم عبثا اے زمین بندگانو ده گمان مکوی چه تاسو ما گینی عبث پیدا کریه او دا گمان ونه کوي چې تاسو به گینی ماست تنمو مخامخ کیږي د پاره د حساب او د کتاب ضرور به مالا مخامخ کیږي او ما سره به ودریږي د پاره د حساب او د کتاب د خپل وخت قدر وکي خپل وخت مه بربادوي دا وخت یو قیمتي شی دی زما عزت مندو دا مونږ تاسو نه په فضولیاتو کې روان دي څوک ګیمونه کوي قسم دے دا جڑا خبر دا ما تخپل دور یادیگی چی کل با مون سر تیمو دا قرآن کریم تلاوت دا با مکولو کل چیز مون نوجوانانو ما شمانانو او تیم باو نو مون بس شکو دا قرآن کریم تلاوت بم کو
او نن د نوجوان سره په نن دور کې چې 15 منټه ټیم راشي ضرب موبایل جب نه رو باسي یا به گیم کوي یا به فیسبوک کوي یا به نیٹ کوي یا دو ساته دی حدیث مبارک سره بس کو زما استا خوب پیغمبر جناب محمد مصطفی احمد مجتبی سرور کائنات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کل چی انسان دا قیامت پورز دا قبر نہ را پاسی گی دے بل خپل قبر نہ نشی خوزے دے چی ترسوی دا دی سوالونو جوابات نی کڑی وایا تالا ما عمر در کڑیو سکی دی لگولے دے تالا ما زوانی در کڑیو سکی دی مصرف کڑیو تالا ما مال در کڑیو سکی دی لگولے تالا ما علم در کڑیو سمر عمل دی وربان نی کڑی دے او تالا ما وقت در کڑے وقت دی پسکی لگولے دے دا قیامت پورا چکل انسانان دا قبرون نا پاسے گی رم بے کائنات بدا سوالو نا کئی پہر انسان باندی سوک بوی چی دی جواب باور کی موتا لگریوان کی سرخ کتا کول پکار دی یادو ساتے زمائی زتمندو موتا با دا جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے حدیث مبارک سر سکو دا اللہ حبیب فرمائی تاسو پینزا یا سلور نعمتون دا سری دا غنیمتو گنے دا لوی دولتو گنے دا دی قدرو کئی بیا بجاڑے گرو دا بنا ملاوی گی اول خپل زوانی مخ کی دا بوداوالینا زوانی خپل زوانی پا عبادت باندے مصرف کا بوڈا بشی بیا با دیر عبادت تڑکی گی تلاوت تا با دیرکی گی ذکر تا با دیرکی گی کٹ کے با پروتے دروٹے لبا دیم بل پاسے منزو دست با دیم بل پاسے بیا با دیر افسوس ورمان کے خو پکار بن رازی دو زوانے قدر رکے زمائی زرمان منگو تاصل پکار بل اللہ جل شانہو منگو تاصل مال رکڑے موجود وقت کے مخ کی دا غریبینا دا دی مال قدر رکے دا مال روالے پا مندرسوی اولا گوئی پا جماعتونی اولا گوئی پا مور پلار باندی اولا گوئی پا خستو خستو نیکو نیکو زیونو کی اولا گوئی رستو با غریبی راشی دیر با موتا وایو کاس چی مال می پا پلانیزی لگوئی وی کاس چی حج لطلی وی کاس چی عمری لطلی وی کاس چی ما مندرسا جوڑا کڑی وی کاس چی ما جماعت جوڑ کڑی وی کاس چی مور پلار داغی ما داغی خزمت کڑی وی پا دی پیسو باندی لیکن بیا با اگر دولت و پیسی لاس لنا راجی کم دولت و پیسی موتالانا اللہ را کری دی قدر رکی دا اللہ حبیب فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم بیاد اللہ حبیب فرمائی دخپل زوانی دخپل وقت قدر رکی دا وقت روالا او پا نیکو نیکو زینو لگوی داسی وقت براشی وقت بدر سرنی تو با ارمان کوی کاش شدا می کڑے وی کاش شدا می کڑے وی کاش شدا می کڑے وی بیا با افسوس او ارمان پکار نرازی دا وقت قدر پکار دے زمائی عزتمند دا وقت قدر رکے بیا دا اللہ حبیب فرمائی دا جوان قدر رکے جوان دے اس سا در کی دا روح در کی دے مرگ براشی بیا با نستا لاسو نہ زموستا لاس کار کئی نہ با زموستا خپا کار کئی زموستا اغا یو اغزا یو اندام با زموستا حیث کار نور کئی زمائی زتمندو دا اللہ حبیب فرمائی پا جوان باندے دا مرگ نہ مخ کے خپل اللہ راضی کا خپل دا جوان اولا گوا پا دین باندے پا ذکر پا تلاوت باندے العرز دا دے زمائی زتمندو چی موتا پیس بوک و نیٹ او سوک ناسی گیمو نکی پوجی گیمون گیم را ہوتے پوجی گیم زمائی زتمندو نور گیمو نرا ہوتی دی آگا گیمو نا زمائی زتمندو یادو ساتے پا دے گیمو نا باندے خپل وقت بربادی گی خپل وقت پی خرابی گی اللہ جل شانہو با دے وقت تپوس کی اللہ با دے وقت تپوس کی چی تالا ما وقت در کردو زمائی زتمندو دا وقت مثال دا واوری دے واوری چی پزمکا باندے پرتوی پزول ویلی کی گی کدا واوری روالی ابو کی واچے کدا واوری روالی شربت کی واچے ابو ور باندی قیمتی شوی شربت ور باندی قیمتی شو کدا واوری پزول پرتوی یو میدان کی دغا واوری لار پزول برباد شولا اندوستر اخری ناراض حسم نشم
نو زما خپل محبینو زما خپل رونو زما خپل دوستانو ته دا پیغام دی چې خپل وخت مه بربادوي کاغه په نیټ وی کاغه په فیسبوک باندې وی کاغه په ګیمونو باندې وی د دې وخت قدر وکي دا وخت ولګوي په دین باندې په ذکر په تلاوت باندې الله جل شانه دی مالهم پدې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکی او الله دې تاسو لهم پدې خبرو باندې د عمل کولو توفیق درکی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحاب اجمعین برحمتک.